غزل له درمان صاحب چې غربت لګ می پرېدا دا وختونه محترم دي دا لاس کتاب له جوړ دی او دا ګوتې د قلم دي د درمان صاحب غربت لګ می پرېدا دا وختونه محترم دي دا لاس کتاب له جوړ دی او دا ګوتې د قلم دي ټوپک د دې تیر عمر حساب را سره وکا تاسو کړي تو وایه ستا کوم کارونه سم دي زه هم امن پرست یم ته هم په وطن مړي بیا ولې دا د وینو سیلابونه چم په چم دي او منم د اختر شپه ده خو قربان نه داسې نه ده دا چغې چې دي دا د خوشحالۍ نه دي د غم دي عباسه زه به سر سلامت ساتم دلته جنګ ښه ډېر زیږولي خو د امن به چې کم دي او زه چې کور نه راوتمه په سحر کې راته مور مې دعاګانې وکړې ورکې زه چې کور نه راوتمه په سحر کې راته مور مې دعاګانې وکړې ورکې د حلالو مزدوري دې په نصیب شه خدای دې راکړي د حلالو مزدوري دې په نصیب شه خدای دې روغه سټه راوړه مازدیګر کې د حلالو مزدوري دې په نصیب شه خدای دې روغه سټه راوړه مازدیګر کې لمده ژبه د ډېر زر اوړي راوړي ډېر احتیاط کوه په چا باندې باور کې هسې نه چې د املوکو طول کې لاړ شي ځان د سر سړی جوړ نه کړي په لښکر کې خېټه هر وخت د ډوډۍ محتاجه ساته بیا به بل څه درله نه راځي نظر کې خېټه هر وخت د ډوډۍ محتاجه ساته بیا به بل څه درله نه راځي نظر کې د ابۍ بچي پې پرې نه دي خانیه دا پیسه ګورئ سوري وباسي غر کې په یارانو اعتبارو کا خو عباسه په یارانو اعتبارو کا خو عباسه دو مخونه وي د بعضې خلکو سر کې د وریځو سوال مې کړی و باران ورسره راغی د وریځو سوال مې کړی و باران ورسره راغی ریبار مې ورلېږلی و جانان ورسره راغی و لمده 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 و د یخنۍ نه رپېدله راغاړې وتم اباندې لړزان ورسره راغی چې د ګلۍ که د باران شور دی کوټه کې ناست یم خوران شور دی بهر وتی نشم ساړه مې کېږي خدای خبر کوم ځای کې روان شور دی هلته بهر باد او باران غوسه دي دلته زما او د جانان شور دی په دریمڅه کې برېښنا پړک پړک کوي تندر غورځېږي د اسمان شور دی دنیا ورانېږي نه کلارې کښېنه ستا په غوږونو کې قربان شور دی زموږ د خټو جوړه شوې کوټه عباسه دې له په تاوان شور دی دا غزل سیاب صاحب ته په خاصه توګه باندې ډالۍ دی چې ډېر تکراري غزل دی بنګړي راله راوړي دي خپل رور په ځان اخته شي بنګړي راله راوړي دي خپل رور په ځان اخته شي لاس پرېږده راله مه راکوه زور په ځان اخته شي او بنګړي که مات کړي مور نه به بیا څه جواب ورکومه کوڅه کې دې جوړ کړی هسې شور په ځان اخته شي بنګړي که مات کې مور له به بیا څه جواب ورکومه کوڅه کې دې جوړ کړی هسې شور په ځان اخته شي د لارې سر دی پرېږده چې لاړه شمه کور لا راګوري دروازه کې راله مور په ځان اخته شي زما خو دې خوله ماته شي خیرې زما نه وشوي په تا خو دې هېڅ نه کېږي خو نور په ځان اخته شي او یک ترور د عباس په نوم دا زوی دې څومره ښه دی دې زوی ته دې ما وکړه که نه ترور په ځان اخته شي